بڈگرام میں 11 روز پہلے نوجوان کی خودکشی بلیک میلنگ کا شخصانہ نکلی۔ عدنان ولد گلتاج سکنہ شنگلی بالا نے 14 مارچ کو خودکشی کر لی تھی۔ پولیس نے انکوائری کے بعد عمر ولد جلاد خان اور انس ولد سلیم سکنہ نے شنگلی بالا کو گرفتار کر کے ملزمان کے قبضہ سے بیہودہ ویڈیوز اور تصویریں برآمد کر لیں۔ ملزمان نے علاقہ مجسٹریٹ کے سامنے مقتول سے بدفعلی اور بلیک میلنگ کا اعتراف کر لیا۔ ملزمان نے مقتول سے بدفعلی کے بعد اس کی بیہودہ ویڈیو بنائی اور تصویریں کھینچی اور جس کے نتیجے میں ملزمان مقتول کو مسلسل بلیک میل کرتے رہے۔ اور جہاں تک اس کیس کی صفائی کا ہے تو ٹو دا میرٹ ٹو دا پوائنٹ بالکل ایکوریسی 100% جو ہے نا یہ کیس بالکل صحیح طرف گیا ہے۔ جو ہماری مقصد وہ شک کی بنیاد پر ہم نے پولیس کو یہ ڈی ایس پی صاحب وغیرہ سب کو ہم نے مقصد جو بھی شبوک و شبہات تھے وہ ہم نے ان کو دکھائے اور انہی کو آگے لے کے چلے یہ لوگ تو اس انجام تک یہ چیز پہنچی ہے۔ اس میں 2 بندوں نے مقصد اقبال جرم بھی کر لیا، یہ ایک بندے نے کر لیا اور دوسرا بھی پولیس کی کسٹڈی میں ہو سکتے ہے وہ بھی کر لے۔ او علاقې کې مونږ انتشار جوړول نه غوښتله او دا خبره مونږ قانون ته حواله کړه او مونږ د دې قانون نه دا تمه ساتو چې دوی به انشاءالله دا هلکان دوی ته به سزا ورکولی کېږي اور داسې سزا به ورکوي چې آینده به انشاءالله د ټول بډګرام د بچو د تحفظ دپاره به دا بچی چې کوم دي دو به دې کې ځان محفوظه ګڼي بیا اور دې کې به دو ته ځان بیا په خطرې کې نه ښکاري۔ هغه عدنان دی که هغه هر یو دی زموږ د ټولو په کورونو کې 2 3 عدنانونه ګرځي۔ نن چې دې کسانو ته سزا میلاو شله نو انشاءالله دا ټول بچي به آینده زموږ دپاره بیا محفوظ وي اور دو ته به څه قسمه څوک بر هم نشي کتلی۔ زه ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم د میډیا والو او د پولیسو چې دو ټولو دې کې خپل صلاحیتونه هغه یې د هغې نه کار واخیسته او دا دې کې موږ سره مرسته وکړه، امداد یې وکړه او د الله تعالی نه موږ دا امید ساتو چې انشاءالله دې کسانو ته به صحیح سزا میلاویږي او دې کې به څه قسمه دباو او دا به انشاءالله په دې کې نه راځي۔